پاکستانی اور چھ امریکہ کی جون کئی دیش ملیون ڈالر ہیں تو ترکی سره په زلزلہ کې کومو کچھ ترکی کې زلزلہ کې نقصان شو په دین سره خبر کوم خدا افغانستان په وسنی چارواکو ان د طالبانو په مشرانو د غوکم چې د خدای په لحاظ باندې د شخصی نه ملي شي او دغه په خارج کې چې افغانان دي ته په سپک نظر مو ګوري دا لاس کې واري دي سره یو ځای د افغانستان مونږ غواړو چې افغانستان جوړ شي مونږ غواړو چې افغانستان د دې مشکلاتو نه ووځي د خدای په لحاظ باندې مونږ تاسو باندې غږ کوو چې خپله دا شخصي شی نه پرېږدئ دا دم پرېږدئ د افغانانو ملي شیونو ته احترام وکړئ افغانانو ته احترام وکړئ ځوانانو ته د اروپا کې چې ناست دي په دې دسه روسه خبر کوم هاورد په دې پاکستاني ورور خبر کوم ویم سور سلام د ده غیرت ته د ده انسانیت ته د ده مسلمانۍ ته چې یو داسې کار وکړو چې د ټول زموږ د ایشیا کنټري زموږ د دې وخت کې د دانه یم چې دا افغانستان دی او پاکستان دی او آیسای د پلانې دی بیسانې دی دې وخت کې د ده داسې د انسانیت یو کار وکړو داسې د یو مسلمانۍ کار وکړو چې یقین وکړو موږ پرې فخر کوو او دا هغه دېرش میلیونه ډالره چې په د ترکیې او سفارت یې په امریکا کې هلته یې پرېښي او بیا ورته ویل چې زما نوم هم ماله دی ته وایي دا اتلان دی ته وایي د اصلي انسانان او مسلمانان دېرش میلیونه ډالر شمارل چې دا څومره ټیم نیسي څوک چاته زر ډالره نه ورکوي او د دېرش میلیونه ډالر ورکړه چې ترکي کې هغه کم نقصان نه شوي هغه ترکي په خپل هېواد جوړ کړي ولې بل طرف ته چې تاسو وګورئ افغانانو پښتنو ورونو چې پاکستان شهباز شریف او زرداری دوی کچکول غاړه کې اچولې په دنیا ګرځي چې خیرات راوړي خدای مو بخښه موږ په پاکستان جوړ کړو مګر همدا سره چې پاکستاني چې په امریکا کې ژوند کوي دېرش میلیونه ډالر د ترکي سره کومک کوي ولې ځکه چې د پاکستان او د ترکي دا فرق دی وایي د کوپر نظام چلیږي خو د ظلم نظام نه چلیږي د پاکستان نظام چې دی دا د ظلم نظام دی د ترکی نظام چې دی دا د انصاف او د عدل نظام دی نو دته معلومات دی چې ترکی دغه دېرش میلیونه ډالر چې زه ورکوم دا دېرش میلیونه ډالر ټوله ترکی په خپل ملک لګوي یو روپۍ پکې خیانت نه کېږي مګر دته دا معلومات دی که زه پاکستان ته ورکم چې د ولږې مري پاکستان اقتصادي حالات دیوالیه دی نو دغه نوي فیصده دغه کرنیلان او جرنیلان او دغه سیاستمداران په خپلو جب کې اچي او پاکستان ته باندې نه لګوي یعنی غل سړي سره بیکار سړي سره غصبګر سړي سره قاتل سړي سره خپل ورور خپل خلک بیا کومک نه کوي چې نن پاکستانیان د خپل هېواد سره کومک نه کوي چې حالات څنګه دي خو مګر ترکی سره کومک کوي افرین او شاباس زه دا نه نم بیم که چېرته عمران خان ټلیفون راوالي ما ته عمران خان سره چا جوړه ده ورانه ده افغانستان په باره کې ښه بیان ورکړی بد بیان ورکړی په دغه پسې نن نه ګرځو خو نن تاسو یقین وکړئ چې عمران خان ټلیفون راوالي په یو جمعه کې د دې خارج کې چې څومره دا خارج کې د پاکستانیان پیژنم چې ملیون ډالر پونډونه لري کولای شي چې په یو جمعه کې پاکستان د دې اقتصادي صورتحال نه وباسي دغه شپخانې چې چلیږي د عمران خان دا ټولې په دې خارج نه دا پیسې دي خو عمران خان ته معلومات دی چې زه ټلیفون راوالم او ټلیفون وکړم په خارج کې دغه خلک پاکستانیان د پاکستان سره کومک وکړي نو دا جرنیلان کرنیلان او دا سیاستمداران به بیا دا عمران خان رانیسي او دته عمران خان ته دا معلومات هم دی چې بیا به په دغه کې به نوي فیصده دغه سیاستمداران پټوي او دغه جرنیلان او کرنیلان خپلې جزیرې او پیزه شاپونه او دا شیونه به پرې اخلي په عمران خان کې دا دغه شته ماتویت چې اختلاف په خپل دی مګر همدا شی پکې شته دی کولی شي خو مګر هغه ته معلومات دی چې د پاکستان کرپټ غلا اداره او غل حکومت چې همیشه د غلا نه بل کار نه دی کړی دا پنځه اویا کاله ولې په خپله انرژي خراب ولې په خارج کې د خلکو پیسې بې ځایه لاړې شي او نن ترکي سره یو پاکستاني دېرش میلیونه ډالر کومک کوي افرین شو په دا وانشه په دغه پاکستاني وانشه بل طرف ته د طالبانو ته ویم چې ګورئ موږ نه غواړو چې افغانستان کې غواړو چې افغانستان جوړ شي دغه خارج کې چې افغانان ناست دي دې ته په سپک نظر مه ګورئ ګورئ زه دا هغه سړی یم چې ما په جمهوریت کې غږ اوچت کړو چې موږ څلور شپخانې غواړو په افغانستان کې او څلور غټ مدرسې غواړو ځکه موږ ته د شپخانو او د مدرسو ضرورت دی چې موږ د پاکستان د مدرسو نه چې موږ ته ولاکې پکې سمه لاره ښیي بغیر د افغانستان د ورانې نه بخرې سره ټولې نه ښیم خو نوې کیسه دی دا دي غواړو چې په خپل افغانستان کې ښایسته مدرسې وي ښایسته خپل قاري صاحبان هم وي زه د مدرسو یا د قاري صاحبانو خلاف نه یم دا بعضې خو منافقین زما په خلاف باندې غلط تبلیغات کوي په میډیا کې او شپخانې هم ضرورت دی چې خویندې میندې په عزت کې وي ته یقین وکړه چې په هغه وخت کې ما ته ډېرو خلکو ما سره تماس ونیو چې یاره دا دي یو ښه غږ اوچت کړی او موږ درسره کومک کوو خو د بده مرغه بیا جمهوریت هم لاړو او هغه هر څه د منځه لاړو اوس موږ بیا په دغه طالبانو ته ویو چې خدای په لحاظ باندې دغې ته مه یوه چې دا سک شوی دی دا په خارج کې دا د افغانستان غټه سرمایه ده دا اوس هم چې افغانستان روان دی څه نه څه ټکه ټوکه کېږي د هر سړي یو زوی یا ترور دوی یا ترز دوی یو څوک په خارج کې دی چې افغانستان سره کومک کوي ما چې نظام بدل شو ما به یو طالب غټ چارواکي ته زما ویډیو کې شو ګور ما وته ټلیفون کوم زه اوس خو رااله فتح مکړه دغه حساب باندې اوس خو بدل شي چې مونږ غواړو چې دغه خارج کې خلک د تاسو سره کومکو وي خپل کلو ول سره جار سره کومکو کی یعنی ما ته جواب هم صحیح رانه کو
ورته ما ته وګوره نو خبره دا ده چې دا په خارج کې افغانان چې دي دې کولی شي د افغانستان سره غټ کوم وکړو چې ګورئ دا ټاپې مه لګوئ په دې لندن کې ډېر طالبان اوسېږي ما پېژنې دې پېژنم زما ښه عزت کوي دوه ورونه هلته په طالبانو کې دوه ورونه هلته په لندن کې ژوند کوي همداسې په امریکا کې همداسې په فرانسه کې همداسې په جرمني کې د ټولو نه زیات د مجاهد او د اسلام پالي چې ځان ته وایي ټول په خارج کې اوسېږي نو بیا هغې ګورئ تاسو سب شی چې وایي خو دا هم پکې یادوئ دا خلکو ته درون نظر وکړئ په تماس کې واخلئ ملي شئ موږ د افغانستان د جنکو مکتب ته نه غواړو موږ د افغانستان دا درې رنګه ملي بیرغ دنه غواړو ملي سرود دنه غواړو افغاني شمول حکومت دنه غواړو دا د شپږو کسانو کار نه دی چې تاسو شپږو کسانو حکومت نیولی دی هغه د نورو طالبانو خبره هم نه مانی او قبضه هم پرې کړې ده او تاسو فیصلې کوئ ملي شئ او دې د خارج خلکو ته په درون نظر وګورئ ته وګورئ چې د افغانستان ګولې ګلدار کېږي موږ د سره په خارج کې ګرځو زه هغه سړی یم چې یقین وکړه چې دلته د افغانستان سفارت و دې ملګرو ته معلومات دی د مانچستر موږ ورته ویل چې دلته کونسلګري جوړه کړه په مانچستر کې خیر تاسو ځای ونیسئ نور موږ دله مفت کار کوو نو موږ په خارج کې غواړو په تاسو افغانستان نه کړو ځکه زموږ هېواد دی طالبان ورونو چې موږ غواړو چې افغانستان سره کومک وکړو افغانستان په مخ کې لاړ شي دغه د وطن غټه سرمایه ده نن چې تاسو وکتل چې یو پاکستاني دېرش میلیونه ډالر کومک کوي د ترکي سره داسې ډېر افغانان شته چې میلیونر دي خو خدای دې تاسو ملي کړي د شخصي نه چې ملي شئ نه ومنئ او دغه خلکو ته په درون نظر وګورئ کوم چې په خارج کې پالان سپاره.